سلامونه کابل کې د مخام شپږ او پېښور کې شپږ نیمې شوې د بی بی سي نړۍ د وخت نننۍ خبرونه کې سول دیوی خو په پلان او تدبیر سره افغان ولسمشر دوحه کې د طالبان او امریکا له خبرو وروسته وایي نه غواړي د تیر تیروتنې تکرار شي چې نظام ورسره وپرځېد. یو داسې اوربان چې په نښه کول او وژل پکې همداسې روان دي. یمن کې د ننه مو داسې ځای ته بیایو چې ملګرو ملتونو پکې تر دې مهاله د یوې پېښېدونکې لوږې تر ټولو ځواکمن خبرداری ورکړی. خبرونه کې دا هم لرو. بیل کړي کې بیل نه کړي دا دوی سنګالۍ سره نښتې غبرګونې دلته بریتانیا کې له یو ناروخانه برخلیک سره مخامخ دي. او ایتوپیا کې د شاهي ستنېدا غوښتنې د امپراتور هیلی سیلاسی کورنۍ د شاهي واکمنۍ بیا راتلو لپاره مبارزه کوي. جوړ تازه نن دوشنبه ګل د جنوري 18 ده. نړۍ د وخت کې بېلابېلو خبرونو سربیره مو له لوبو هم خبرونو هیله ده تر پایه راسره اوسئ. افغانستان کې ولسمشر محمد اشرف غني وایي سوله غواړي خو له پلان او تدبیر سره او نه غواړي د تیر تیروتنې بیا تکرار شي چې نظام ورسره د ده په وینا وپرځېد. د امریکا ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد سره له خبرو وروسته په یوه ویډیویي وینا کې وویل د ملي خپلواکۍ ملي ګټو او ځمکنۍ بشپړتیا په څیر د ځینو ارزښتونو پر سر هیڅ ډول خبرو ته چمتو نه دی. نور حال راځئ د نجمت ځاله په دې رپورټ کې وګورو. امریکا د متحده ایالاتو کوښښونه زموږ د سولې د برنامې یوه برخه ده. ولسمشر غني په قطر کې د طالبانو او امریکایانو تر اوږدو خبرو وروسته بالاخره ولسته وینا وکړه. وایي سوله ژر خو په تدبیر یې غواړي. تدبیر ځکه مهم دی چې بیا پخوانی تیروتنې تکرار نشي. هغه اشتباه چې د شهید داود خان په وخت کې وشوه دا وه چې د سیمې له سیاست څخه حکومت خبر نه و او د همدې بېخبري په نتیجه کې د ثور د اوومې فاجعه رامنځته شوه. بسم الله الرحمن الرحیم. ولسمشر غني له طالبانو وغوښتل چې له افغان دولت سره دې د سولې جدي خبرې پیل کړي. طالبان دو انتخاب لري، یا به د افغانستان عظیم ملت سره په یو غږ یو ځای کیږي او یا به د پردیو د اهدافو د تطبیق وسیله ګرځي. د طالبانو لخوا تاوتریخوالی او د جنګ دوام د قوي دولت د جوړېدو مخه نیسي او دا د افغانستان د بهرنیو دښمنانو غوښتنه هم ده. زه په طالبانو غږ کوم چې د پردیو له شومو پلانونو راووزي، خپله افغاني اراده تمثیل کړي او د افغانانو غوښتنو ته لبیک ووایي او دولت سره جدي مذاکرات پیل کړي. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد پرون ماښام ناوخته له ولسمشر غني سره ناسته درلوده او د قطر په دوحه کې له طالبانو سره د خبرو جزئیات ورسره شریک کړل. په کابل کې ولسمشری ماڼۍ وایي چې ښاغلي خلیلزاد پرون ماښام له ولسمشر غني سره په ناسته کې ویلي چې له طالبانو سره په قطر کې د افغانستان نظام راتلونکي جوړښت په تړاو هیڅ بحث او خبرې نه دي شوي. په دغو خبرو کې د موقت حکومت موضوع هم هیڅ نه ده مطرح شوی. له طالبانو سره د اوربند په مسله خبرې شوي خو په دې برخه کې پرمختګ نه دی شوی. د افغانستان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي دا هم ویلي دي چې امریکا ټینګار کوي افغانستان کې وی دوامدار سولې ته د رسیدو یوازینی لار بین الافغاني مذاکرات دي. د طالبانو په اعلامیه کې بیرغلی چې د دوه شپږ ورځې ناسته کې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو په وتلو او نورو مهم موضوعاتو بحث او پرمختګونه شوي او د ځینو پاتو مسایلو د حل لپاره به په راتلونکي کې هم ورته ناسته جوړیږي. دا یې هم ویلي چې تر څو د بهرنیو ځواکونو د وتلو موضوع حل نشي په نورو برخو کې پرمختګ امکان نه لري. عام افغانان که څه هم د سولې خبرو ته خوشبینه دي خو ځینې بیا دې ته هم اندېښمن دي چې د تیرو نږدې دوه لسیزو لاسته راوړنې د دوی په وینا د سولې قرباني نشي.
نجم مازلا، بی بی سی، کابل. نو د افغان سولې په اړه خبرو سره نور هم تمیږو. همدا اوس سره ستوري کې مو همکار داود اعظمي را سره ملګری شوی. د اعظمي صاحب په خیر خبرونه ته، که څه هم رپورټ کې مو واورېدل چې زلمی خلیلزاد افغان مشر ته به ویلي دي چې د افغان طالبان سره په خبرو کې په دوحه کې څه شوي دي، ګواکې پر دې خبرې نه دي شوي چې افغانستان راتلونکي نظام به څه وي. تاسو څومره افغان مشرتابه د امریکایي هلو ځلو دغو هڅو په اړه ډاډمن درته ښکاري؟ افغانستان حکومت کې یو شمیر خلک شکونه لري او اندېښنې لري. اندېښنه دا ده چې داسې نه چې د نظام پر سر سودا وسي، او داسې نه چې د سولې دا خبرې اترې د نظام د سقوط سبب سي. نو دا اندېښنې پر خپل ځای صحیح دي، ځکه په تیرو کلونو کې موږ لیدلې دي چې د ډاکټر نجیب د حکومت په وخت کې چې د سولې کومه پروسه پیل شوه، د داسې غوښتل شوې چې حکومت پرېږدي، خو نتیجه یې ګډوډي شوه. خو هغه بیل دلایل و، بیل وخت و، ځکه هغه د سړې جګړې وخت و، شوروي اتحاد مات شو، امریکا افغانستان یوازې پرېښوي، د سیمې هیوادونه را داخل شو او د افغانستان څخه د سیالۍ یو ډګر جوړ کړي. خو د دې وردا مهمه ده چې هغه تجربې یا هغه کارونه تکرار نشي. امریکا هم یو دم ونوځي، له همدې کبله ویل کېږي چې طالبان هم د یو دم وتلو ټینګار نه کوي، بلکې مهالویش غواړي او یو بدا کی بل طرف بدا کی. او دوم خبر دا ده چې د سیمایزو هیوادونو همکاري ډیره ضروری ده، کغه پاکستان دی، کغه ایران دی، یا دغه سی چین او روسیا او هند دی. نو امریکا پر وای سر دا کار نس کولای، او نه وازی د افغانستان حکومت یا افغانان په مجموع کې دا کار پر خپل سر کولای سي. د امریکا همکاري پر خپل ځای ډیر ضروری ده، ځکه د جګړې یو ډیر مهم اړخ دی. خو د سیمې د هیوادونو همکاري زما په نظر په دوم ګام کې تر ټولو ډیره مهمه ده، چې دوی بیا د سیالیو ډګر جوړ کړي، افغانستان همکاري وکړي او خپل نفوذ وکړي چې پر بل افغان خواو باندې لري او لږ تر لږ خنډ جوړ نشي. صحیح. او یو بل خبره تاسو خپل خبرو کې یادونه هم وکړه چې ګواکې اوس سیمایز هیوادونو خبره هم مهمه ده. خپل ولسمشر اشرف غني د داود خان د نظام د زمانه یادونه کړې و چې هلته په هغه وخت کې افغان حکومت، ګواکې د داود خان حکومت، دومره د سیمه او نړۍ په نبض او حالت باندې دومره پوینو یا پوها دومره ډیره نه، ولکه دوی چې لري څومره دوی ډاډمن دي افغان حکومت لخپل هلو ځلو په سیمه ییز ډول دغه نړیوال چې د هیواد دغه لکه څنګه چې تاسو وایئ که افغانستان پرې نږدي او بیا هم راتلونکي کې له افغانستان سره پاتې شي. د ولسمشر دا خبره صحیح ده چې افغانان اوس ډیره خبرتیا لري، هم په سیمه تر په خوا ښه پودي او هم په نړۍ باندې پودي او هم د بیل لوبغاړو په سیاستونو باندې ښه پودي. خو هغه باس پر خپل ځای دلته خپل په دوهم پړاو کې د بین الافغاني مذاکرات خبره کیږي، چې کله د امریکا سره جنجال تر حد حل سي، دواړه طرف یې څه اطمینان ترلاسه کړي، بیا به په دوهم پړاو کې خبرې افغانستان ته راځي او د بیل افغان خواو ترمنځ به خبرې. نو خپل د افغانانو هم د مسؤلیت جوړیږي بیا چې یو د بل سره یو جوړجاړي تور سيږي او تفاهم تور سيږي او تیر بیر سره وکړي، ځکه په نیوي مکلونو کې اترا مخته کلونو کې چې کوم وضعیت وو هغه بل ډول وو، بیل هیوادونه د بیلو ډلو ټپلو تر شا ولاړ وو. نو دا خپل د دوی هم یو ډول مسؤلیت جوړیږي چې هغه تجربه تکرار نشي. خو یو بل مهم چیلنج دا دی چې د افغانستان حکومت کې د نننه هم د نظر یوالي مهم دي چې بیل چارواکي یا بیل خواوي بیل نظرونه لري. کپلان ډول راشو دي ول امریکای استاذ زلمی خلیلزاد څرګندونه ته چې د ویلي چې د افغانستان د امریکای ځوکونو د وټلو په سر خبرې شوې دي، څومره خبرې تاسو یعنی فکر کوي شوي له طالبان سره؟ دا په تیرو اتلس کالو کې تر ټولو مهم پرمختګ دي د افغانستان د لانجې د هوارولو په لړ کې، او پرمختګ ډیر سوی دی خو تړون ته خبر نه رسیدلې. نو لمدې کبل به یو میاش ورسته زلمی خلیلزاد بیا د طالبان سره کښینی چې دا چوکار چې دی یادی چې رامنځته سوی دی دغه غوښن کې پر دې باندې نور کار وکړي، نور تفصيلات، نور اندیشته یا نور فکرونه نظرونه چې خلک لري بیل خواوي لري هغه د طالبان سره شریکي، طالبان خپل نظر راوړي او دې ته یو نهایی بڼه ورکړي چې بل اخره د افغان حکومت یا بدل افغانی مذاکرات ولار هوار سي. ډیر زیات مننه داود اعظمي و د افغانستان د ولسمشر اشرف غني او د غرض افغانستان د کې د سولې په اړه را سره د سټوډیو کې خبرې کولې. نور معلومات چې د افغان سولې په اړه څه شوې دي، څه کې کولای شي، بي بي سي پښتو وې پانه وګوري، ورتل شي بي بي سي پښتو ټکی کام ته. خبرونه کې اوس یو څو نور لاند خبرونه راغلو.
چین کې د بشري حقوقو یو مخور وکیل ته د ورانکاری په تور د 4.5 کال بند سزا ور اورول شوې ده. وانګ چوانګ جانګ به بیا وروسته 15 کاله له سیاسي حقوقو هم به برخه وي. ښاغلی وانګ پر لپسې ډول د سیاسي فعالانو د مځکې نیونې د قربانیانو دفاع کړې ده. او د بحرین تر ټولو لوړې محکمې پر یوه شی عمله چې یو وخت دغه هیواد تر ټولو لوی مخالف ګوند مشر و پرې لګېدلې عمر بند سزا ساتلې ده. شیخ علي سلمان د الوفاق ډلې پخوانی مشر چې اوس بندیز پرې لګېدلی د قطر لپاره په جاسوسۍ تورن شوی و مبارزچانو دا حکم غندلی او د خندا وړ یې بللی دی. یمن کې جګړه لکلون رئیس روانه ده، خو د جګړې پر ډګر ټوکېدلې ناورین د خلکو پر ژوند ژور اغیز پرېږدي. اوس ملګرو ملتونو د ویشونې لوګې په اړه د تازه خبرداري ترڅ کې د جګړې لاړخونو غوښتي چې د ملکیانو د ساتنې لپاره د هر څه چې په وس کې وي وېد کړي. دا خبره داسې وخت کې کیږي چې حدیده کې پر یو میاشتنی اوربند فشار په زیاتېدو دی. دغه ښار یمن لپاره د مرستو رسولو یوه مهمه لار ګڼل کیږي. د بی بی سی لیز دو ست په کمساری ډول حدایدات د ورتلو لار ورکړ شوی. یو یادونه ده چې د ریپورت کې ځینې انځورونه خوشینون کړي. د سری بحیرې پر ساحل موږ د سعودي په مشرۍ ائتلافي ځواکونو سره د یمن حدایده بندر ته روان یو. د حدایده بندر ختیځه څنډه د یمنی پاوز او سیمه ییزو ځواکونو په کنټرول کې ده. دوی ته پیسې او وسلې اماراتي ځواکونه ورکوي چې دغلته وجنګیږي. کله چې تیر دسمبر کې په ناڅاپي توګه اوربند اعلان شو، نو د یمن دولتي او اماراتي ځواکونه په دې سیمه کې ایسار شول. حوثیان دې ځای ته نږدې دي. د ملګرو ملتونو یوه ډله اوربند څاري، خو اوربند په ماتپان ولاړ دی. هغه غنم چې دلته زیرمه شوي وه کولای شول چې قحطي ته نږدې د دې ولس نږدې 4 میلیونه وګړي تر یوې میاشتې په خېټه ماړه کړي. خو د هاوان یوې مرمۍ دلته د ملګرو ملتونو لخوا زیرمه شوي غنم وسوځول چې پړه یې پر حوثیانو واچول شوه. دا ویډیو یې یمني جنګیالیو اخیستې. حوثیان تورن دي چې دننه په حدیده کې د خپلو سنګرونو د پیاوړي کولو په خاطر دا دیوالونه جوړوي. دا تصویرونه یې زموږ لپاره اخیستل شوي دي. بل غاړې ته ائتلافي ځواکونه خپل ځواکونه پیاوړي کوي او د اوربند د ماتېدو په صورت کې برید کولو ته چمتو دي. ائتلاف غواړي باوري کړي چې کافي ځواکونه لري چې خپل دندې ترسره کړي او حوثیان کنټرول کړي. زموږ د ځواکونو شمیر نه دی ډېر شوی. په سیمه کې زموږ استخباراتي کسان موږ د حوثیانو له سرغړونو باخبره ساتي. ټپیان اوس هم روغتون ته راوړل کیږي. شمیر د پخوا په پرتله لږ، خو درد لا هم ډیر دی. شل کلنه حیات په کور کې وچه د نخویشتونکو په مرمۍ په سر ولګېده او ټپي شوه. نږدې و چې ومري. زما ټول ماشومان وېرېدلي وو. جګړه زموږ کور ته راغله. موږ په جنگ کې ژوند کوو. اوربند نشته. جګړیان په روغتون کې هم د خلکو زړونه پاخه کړي دي. انا اعتقد ان هذا الحل الوحيد وانها عسكري يوازيني هل پوزي دي د دې بحران د پای تر رسولو يوازيني لار هم ده ده اوربن ناکام شوه. الهدنه اثبتت فشلها يعني د دې شپږ میاشتنی ماشوم نوم الزو یعنی رڼا دی. ناروغي تر یو سترګه اخیسته او د بل نظر کم دی. لا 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 دا ماشومه جدي خوارزوا کده. خود دې ژوند د یمن په څیر قیمتي دی او سول تارتیا لري. خبرونه کوس لګ دمه پر تر سنګو را سره اوسې. بیا هم د بی بی سی پښتو نړۍ د وخت سره مشهید د نن د سر خبرونه مې ځل بیا. افغان ولسمشر دوحه کې د طالبان او امریکا له خبرو وروسته وایي سوله غواړي خو په تدبیر سره، ونه غواړي د تیر تیروتنې تکرار شي چې نظام ورسره وپرځید. او ملګرو ملتونو په یمن کې د یوې شونې لوګې په اړه د تازه خبرداري تر ترڅ کې د جګړې لخوا اړخونه غوښتي چې د ملکیانو د ساتنې لپاره د هر څه چې په وس کې وي وېد کړي. هر کال یوازې کم شمیر سره تړلي غبرګونې زیږي، خو د خوشنۍ خبره ده چې ډېر کم یې ژوندي پایي. نو کله چې ژوندي پاتې کیږي ښایي د کورنۍ لپاره د سختو پریکړو په معنا وي. ابراهیم جای د داسې ډاکترانو په لټه کې دلته برېټانیا ته راغله چې
دوه کلونو سره تړلو غبرګونو لونو مریم اوندای د درملنه وکړي. اوس یې حالت نه ولکې. د رپورت کې کیسه ده. د نورو دوه کلونو نجونو په څیر مریم او نادیه هم لخپل پلار سره لوبې کوي. دوی د بریتانیا کارډیف کې اوسیږي. د دوی تنه یو ده، خو دواړه بیلابیل شخصیتونه لري. مریم ډیره آرام او غلې ده، خو نادیه بیا خوشحال او شوخ طبیعت لري. پلار ابراهیم سنګال کې خپله کورنۍ او ښه ژوند پرېښود. دلته بریتانیا ته په دې هڅه راغی چې د خپلو لونو ژوند وژغوري. د نجونو حالت بیخي بېساری دی. دوی دوه زړونه او بیل سږي لري. تنه یې په څنګ کې سره یو ځای شوي او د هاضمې سیستم سره ګډ دی، خو یوې بلې ستونزې حالت نور هم پیچلی کړی. مریم د زړه ناروغي لري، له همدې امله د خپلې خور په زړه ډېره تکیه کوي. د هغې زړه هم د دواړو د ملاتړ وسه نه لري. ابراهیم هیڅکله هم نه غوښتل چې دوی سره جلا کړي، ځکه د مریم حالت په دې معنا دی چې له عملیاته ښایي ژوندۍ ونه وځي. لندن کې د کورنیو چارو وزارت په یوه لیلیه کې ابراهیم په یوازې سر د نجونو خیال ساته، خو د تیر کال په لومړیو کې کارډیف ته ولېږدول شول. دغې ډلې چې د یوې کلیسا له خوا یې چارې پر مخ وړل کېږي، ابراهیم ته د هغې ژوند زمینه برابره کړې چې دی یې د خپلو لوڼو لپاره غواړي. هغه امن او درناوی مې چې د دوی لپاره غوښت دلته مې وموند. دلته بیخي آرامه یو. خو د مریم زړه ورځ تر بلې کمزوری کېږي. د دې ژوند ته هم ګواښ پیښوي او د خور ژوند هم ګواښي. له همدې امله باید دوی ژر تر ژره سره بیلې شي. د مریم حالت په خرابېدو دی، نو دوی یې پر بیلولو فکر کوي. دا داسې دی لکه یو ماشوم مې چې د بل لپاره وژنم. زه دا نشم کولی، ځان ته اجازه نشم ورکولی چې پریکړه وکړم چې څوک به ژوندی پاتې کیږي او څوک به مري. د اوس لپاره ابراهیم له ډاکترانو غوښتي چې د دوی حالت وڅاري. هیله یې دا ده چې حالت به یې لږ او یا بیخي ښه شي، خو وایي که روغتیا کې یې ښه والی رانغی، نو هغه وخت به بیا د بیلولو په اړه فکر وکړي. یوه کیسه وه. خبرونه کې اوس نور لنډ خبرونه. امریکا پر هغو دریو شرکتونو بندیزونه لرې کړي چې له روسي اولیګارک الګ دریپاسکا سره تړاو لري. ښاغلی دریپاسکا د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین نږدې ملګری دی. د شرکتونو کې د نړۍ المونیمو دوهم تر ټولو لوی شرکت روسال هم دی. د امریکا د مالیې وزارت ویلي ښاغلی الګ پر دغو شرکتونو خپله ولکه پرېښې او د شراکت ونډې هم کمې کړي دي. د ځواکمن اتل بلک پانتر یا تور پلانګ فلم چې د افریقا راتلونکې ټولنې کیسه کوي، د پردې لوبغاړو ګیلډ لوړه جایزه ګټلې ده. سینماګانو کې تر ټولو ډیر کتل شوي دغه فلم خوځنده انځورونو کې تر ټولو غوره لوبغاړو ډلې جایزه هم ګټلې. گلین کلوز بیا میرمن فلم کې تر ټولو غوره لوبغاړی نومول شوی. رامی ملک بیا بوهیمیان کې د غوره نارینه لوبغاړو جایزه اخیستې ده. خبرونه کې د لوبو خبرونه هم راخلو. فوټبال کې د اسپانیا لا لیګا کې لیونل میسی د سګنی موسم خپل شپږویشتم ګول وکړ چې بارسلونا پکې ګیرونا ته په 2-0 ماتې د جدول سر کې د پنځو نمرو خپل برلاسی ځواکمن کړی دی. بل پلو ګاریت بیل چې له ژوبلیدو لوبې ته ورستون شوی لوبه کې ګول وکړ چې ریال مدرید له اسپانیولا 4-2 وګټله او جدول کې ورسره دریم ځای ته وخوت. له دې سره ریال مدرید تر سویا مخکې شوی او د خپل ښار له سیال اتلتیکو مدرید سره یې هم واټن 5 نمرو ته کم کړی دی. په کرکټ کې بیا هند کوربه لوبډلې نیوزیلند ته په دریمه یو ورځنۍ لوبه کې هم ماته ورکړه او د 5 لوبو په دې لړۍ کې اوس 3-0 وړاندې دي. کپتان یا لوبډل مشر ویرات کوهلی په 4 بالونو 6 منډې وکړې او هند 244 منډو هدف یوازې د 3 لوبغاړو په سوځېدو پوره کړ. اوس چې د لړۍ هند وګټله، نو ویرات کوهلی په پاتو 2 لوبو کې برخه نه اخلي. او تنس کې نوواک جاکوویچ وایي هیله یې دا ده چې د روجر فدرر د 6 لویو اتلولیو د ګټلو ریکارډ
خپل کړی او یا مات کړی. د استرالیا په پرانیستو سیالیو کې په اووم ځل اتلولي وګټله او رافایل نادال ته یې په پایلوبه کې ماتې ورکړه. په دغه لوبه کې سربي لوبغاړي د خپل اسپانیي سیال سر ویس 15 ځله مات کړ. له بری وروسته پر لوبغاړي کېناست او په دواړو لاسونو یې له خوښۍ مځکه او ډګر واهه. ورزو بیرته افریقا ته د ایتوپیا ورستۍ امپراتور هیلی سیلاسی په 1904 کال کې له واکه وپرځول شو، خو اوس یې د کورنۍ غړي وای د دغه هیواد لپاره اوس د دې اوسام وخت دی چې مشروطه شاهي واکمني بیرته دغه هیواد ته ورسنه شي. د خپل اوږدې واکمنۍ پر مهال دغه امپراتور د دولت سړی او سمونپالی ګڼل کېده، خو د یو زورواکي په توګه هم پرې نیوکې کېده. نو پوښتنه دا ده چې دغه هیواد کې د شاهي واکمنۍ ستنېدو لپاره حالت څومره برابر دی؟ د اديسا بابا یو واړه کور کې یو مذهبي ډله د ایتوپیا وروستي امپراتور هیلی سیلاسی ته د یو سپیڅلي کس په توګه درناوی وړاندې کوي. دا له افریقا سره تړلی مذهب یې په 1913 کال کې د ایتوپیا د پاچا په توګه له ټاکلو وروسته جامایکا کې جوړ شوی و. خولدی خوندی ځای بهر بیا ایتوپیایان د دغه امپراتور د نامه او میراث پاړه په ژوره سره ویشلی دي. د دې هیواد لپاره په 1913 کلونو کې د ایټالویانو له یرغل مخکې لومړی اساسي قانون جوړ کړی و او د افریقایي یووالي سازمان بنسټ یې خودو کې چې د افریقایي ټولنې مخکښ و مهم رول لاره، خو ډیر نور بیا ترې کرکه لري او یو زورواکه یې ګڼي. د ده د شاهي کورنۍ ژوندي پاتې شوي یې غواړي دا ډول نوم یې بدل کړي او د ایتوپیا اوسنیو چارو کې ونډه ولري. موږ غواړو حکومت د امپراتور هیلی سیلاسی ټولې لاسته راوړنې ومني، لږ تر لږه د ټیټې کچې د هغه څه منندوی وي چې دغه امپراتور کړي، هغه تاریخ او میراث چې ده د ایتوپیا لپاره پریښی دی. عامه سوچ یو پلو، په 1940 کال کې له پرځېدو راهیسې د شاهي نظام بیرته راوستل اساسي قانون کې بدلون ته اړتیا لري. د تاج او پلاز روخانه ځای ناستی هم نشته او کارپوهان وایي د لومړي وزیر ابی احمد تازه اصلاحاتو هر ډول بدلون لا سخت کړی. دغه هیواد اوس له ګڼو ضد او نقیض حالتونو، ستونزو او ننګونو سره مخامخ دی. فکر کوم کم داسې یوه هڅه چې تر ډیره هیره شوې شاهي واکمني د مشروطه شاهي نظام په ډول راسته نکړي، زما په اند به لړوان دی اغزن حالت لا پسې ستونمند کړي. دا نیوکه ښایي هر څومره چې پر وړاندې درناوی ډیر هم وي، د ګړۍ بیرته شاته ګرځول او د امپراتور هیلی سیلاسی کورنۍ ستنول به یوه خورا سخته چاره وي. نو د ایتوپیا له تودې هوا واورې ته راځو چې د بایسکل ځغلول ښایي د لیونتوب خبر وبرېښي، خو که څوک بیا پکې خبره د سیالۍ کوي نو ښایي لا هم د حیرانۍ خبره وي. همداسې د سویزرلاند په ګسټاټ کې د واورې فستیوال کې کیږي. د نړۍ له لرو بره کسان د بایسکل ځغلولو د څلور ورځنۍ سیالۍ کې برخه اخلي. ښایي د حیرانۍ خبره نه وي چې ګټونکي هم د سویس بایسکل ځغلوونکي وي. نارینه وو کې جورس ریف و او د ښځو سیالي بیا کاترین لیومان وګټله. په زړه پورې انځورونه و سویس کې د دغه سیالۍ. د خبرې خپرونه مو هم ورسره پای ته رسیږي. که غواړئ بیا وګورئ پر یو پاڼه موندلی شئ. د افغانستان بېلابېل خبرونه هم کولی شئ پر دې یو پاڼه وګورئ، ولولئ او واورئ. د نن خبرونه همدومره، تر بلې مو لوی څښتن مل.